برېټانیا د افغان ځانګړو ځواکونو سلګونه پوځیانو ته د میشتېدو اسناد ورکوي. د برېټانیا حکومت وایي چې یو شمېر هغو وړ افغان ځانګړو ځواکونو ته چې په افغانستان کې د برېټانوي ځواکونو ترڅنګ جنګېدلي او مخکې د پناه غوښتنې رد شوې وي په دې هیواد کې د اوسېدو اجازه ورکوي. د برېټانیا پخواني حکومت د شاوخوا 2000 افغان ځانګړو ځواکونو د میشتېدو غوښتنې رد کړې وې. دا پوځیان د CF 333 او EDF 444 ځانګړو ځواکونو برخه و چې د ټریپلز په نامه پیژندل کېدل او له برېټانیا سره د همکارۍ له امله د طالبانو له بیا واک ته رسېدو وروسته د غچ اخیستنې له ګواښ سره مخ شوي وي. دوی طالبانو په وړاندې جګړه کې د برېټانوي ځانګړو ځواکونو ملاتړ کاوه. دغو پوځیانو کیسه د 2024 کال په فبرورۍ کې وروسته له هغې راپورته شوه چې